حبیب الله چې په قلندر حبیب پیژندل کیږي د بدخشان ولایت اوسیدونکی دی او له تیرو لسو کلونو راهیسې د یاد ولایت له غرنیزو بوټو د شکر درمل جوړوي. قلندر حبیب وایي د شکر درملو جوړولو ته یې هغه مهال مخه کړه کله چې دی پخپله په همدې ناروغۍ اخته و. وایي درملو یې د شکر په درملنې اغیزه وکړه ځکه یې نورو خلکو ته هم توصیه کړل. ده سال توی دوای دیگه مد 20 سال است که شکر هستم. دوای چیز می خریدم بازی را کشف کردم خدمم دوای دیگه قطع کردم دوای دکتری داشت. دکترای چی نگفتن در این مورد که از لحاظ صحی خوب است خراب است دوای؟ نه دیگه هیچ چیز نگفت. قلندر حبیب وای چې اوس له بدخشان سربیره له نورو ولایتونو او آن له بهرنیو هیوادونو خلک د نوموړي درملو غوښتنه کوي. از بدخشان است، تخار است، قندز است، سبکلی ولایتی افغانستان از ما دواره میبرن میخرن. د بدخشان اوسیدون کې منیرا وای چې مودی له تیرو اتو کلونو راهیسې په شکر ناروغۍ اخته وه. شپږ کاله کیږي چې له ډاکټرانو درملنه کوي چې کومه نتیجه یې نه ده ورکړې. منیجا وای چې مور یې له دوه کلو راهیسې د یاد طبیب له درملو ګټه اخلي او اوس یې فشار نورمال دی. هرچی تداوی کردیم در اینجا در کابل اما هیچ نتیجه نداد و بالاخره که از نزد قلندر حبیب دوای یونانی گرفتیم تقریبا دو سال میشه که گرفتیم فعلا نتیجه داده و صحت یاب شدن. خود دا ډول درملو کارول د انسان بدن ته کوم ستونزې پیدا کوي. د بدخشان عامې روغتیا مسؤلان وایي چې د ټولو طبیعي درملنو سرچینه له غرنیزو بوټو څخه ده خو په وینا یې چې د غیر مسلکي او ټیسټ پرته د درملو کارول د ګټې په ځای د انسان ژوند له خطر سره مخ کولی شي. مسله تخصص و مسله اسناد ګپو کې داشته باشه و کار کنه و نتیجه مردم که ما اما از نگاه رد کردن چون امروز دنیا میرون به طرف تپابیتونه پس پذیرفتن ایره و اکثر کشورها شما ببینین استفاده میکنن کنن دوره میگیرن میبره. که څه هم هغه میارونه چې د افغانستان عامې روغتیا وزارت ټاکلی د قلندر حبیب له لوري په نظر کې نه نیول کیږي او درمل د کور دیوالونو په منځ کې له معیار پرته جوړوي خو تر اوسه یې د یادکار مخنیوي په اړه اقدام نه دی شوی او هره ورځ په لسګونو کسانو ته د شکر درمل ورکوي.